نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إما بپیر خانے اور آستانے چشم و چراغ جناب پیر سید الامین صاحب جنوں کے محترم و قدرمند جناب شاہ فرمان صاحب، جناب ناصر خان مسازئی اور جماعت زور مل کر رہے جناب کے کارخان افریدی سے پاکستان تحریک انصاف لیڈرانوں مرکرانوں راگلیوں ٹولو مشرانوں دوانانوں کشرانوں ٹولو کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرینوں، مختصر یو دو خبر در تقوما دمون اخبلم الیکشن کمپین روان دے خوشا فرمان سے دمون پخان بانے دیر گران دے او دا حکم چلے دا مونگا غرزول نشو دا حکم پا تامین کی دتا سو سر مخاطب یا ما پخپلا خپل دوستانو سرا خپل ملګرو سرا نن نا شپږ میاشتې مخکې اووه میاشتې مخکې پاکستان تحریک انصاف کې شمولیت کړی دی او داسې نه چې په توره شپه کې یا په پټو سترګو نه، د ډېر سوچ بچار نه پس، د ډېر غور او فکر او د تدبر نه پس، په غړېدلو سترګو او په رڼا ورځ کې دا ټول لیډران مو کتلي دي، ټول لیډران مو اورېدلي دي، د هغوی سره مو ملاقاتونه کړي دي او بیا مو دا فیصله کړې ده چې که مونږ خپل لاس ورکوو نو دا د عمران خان په لاس کې ورکوو. ما ته چا وویل چې بیر صاحب زما یو دوست آی ټی انجینئر دی، اسلام آباد کې وي، راته ویل چې بیر صاحب د ډمانو په پارټۍ کې شامل شوې. ما ورته وی چې اشنا واورا، ما سره دعا افشنو یا دا چې د ډاکوانو په پارټۍ کې شامل شما او دویم را سره داو چې د ترانو هغه ترانې چې د ما د وطن د بچو وینه ګرمۍ په هغې خلکو سره ودرېږم. ما دغلو او د ډاکوانو د مقابلې لپاره د یو داسې لیډر انتخاب کړی دی چې د هغه لمن د کرپشن نه پاکه ده. یاد ولرئ، اوس وخت کې یو پارټي ده په دې ملک کې، پخوا به ویل کېده چې فلانکی پارټي قومي پارټي، اوس وخت کې یو پارٹی ده چې قومي پارٹی ده، د ټول ملک پارٹی ده. د هغې بیرغ په تورخان کې مچت دی او په کراچۍ کې مچت دی، په چترال کې مچت دی او په گوادر کې مچت دی. د هغې پارٹی نوم دی پاکستان تحریک انصاف. دا د افریدوم پارٹی ده، دا د مومندوم پارٹی ده، دا د خلیلوم پارٹی ده، دا د خټکو او د داوودزوم پارټي ده، دا د پنجابیانو پارټي ده، او دا د پښتنو او د سندیانو او د بلوچانو پارټي ده. او داسې پارټي ده چې الحمدلله
دا مسلمانانو پارٹی دا و سکان و عیسائیان و اندوان و بکرات ریشی و شامل دیشی واحد قومی پارٹی بلی وقت بدی ملک تیرا اور پاکستان تحریک انصاف سے خان سے پلاور کی تدر قوم دا پارا یو نارا والے گا اور اگا نارا دادا اگا تدر الیکشن نارا دا تدر الیکشن بنیاد دے اگا وائی چیزا کم پاکستان غوارما دو پاکستان نا دا غوارما چی دا امیر دا پارا یو پاکستانی او دا غریب دا پارا بل پاکستانی دا زورور دا پارا یو پاکستانی او دا کمزوری دا پارا بل پاکستانی دا وسوالا سڑی دا پارا یو پاکستانی او دا بیوسا سڑی بل پاکستانی دا پختون یو پاکستانی او دا پنجابی بل پاکستانی اگا وائی چی دو نہیں ایک پاکستان ہم سب کا پاکستان اور نیا پاکستان آخری خبر اکوما 25 جولائی باندھے دا یاد رہے ما الیکشن شری دار ما پنجم الیکشن دے وہ چیز کو ماحول گورما صرف بڑا بے رکھنا صرف بدگا مومندو خلیلو کے نا زد ٹول پاکستان خبر اکوما انشاءاللہ تعالی 25 جولائی باندے بماس خوتن باندے چکمی نتیجے برازی ٹول با انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی او بیٹ با انشاءاللہ تعالی صرف داغی ورز انتظار دے او دی ماستا دی ایمان او دی یقین انتظار دے چی پاغ ورز باندے روزو او دا خلق تیار کو او دغه مشن د پارا د خان چې کوم مشن دی د پاکستان د جوړولو د پاکستان د ټیکولو په دغه کې ور سره خپل مرسته او مدد وکړو زه اخیری خبره کوم دلته خلک تاسو نه څوک له ژبې او د پښتو په نوم باندې اوډ غواړي هغه پښتو ژبې والا بله ورځ به دلته څوک راغونډ شوي وو دومره فرق وکړئ چې هغه ورځ باندې دغه ګراوند کوم موسم او نن کوم موسم دی دا د الله طرف نه نخېږي باغ ورځ باندې دلته اور ورېده او نن دلته یخې هوا ګانې راولېږي دا د الله طرف نه یو نخه ده هغه خلکو چا په ژبه او په پښتو یې دوکه کړې وو بیا چې دوکه نه شي څوک به په مذهب او په دین باندې مونږ او تاسو له دوکه راکوي وایي بچې خان دا د یهودو ایجنټ دی زه نه دې نه تپوس کوم چې کوم خان چې د مدینې د جانان دومره احترام کوي چې د هغه په ښار کې د جهاز نه کوزیږي نو اول کیړی او سپلۍ وباسي دوه ورځې په مدینه منوره کې تیروي هغه د کیړو د سپلو نه بغیر تیرے د مدینه منورې د ادب او احترام د پارا آیا داسې سړی د یهودو سړی کې دی شي داسی کې دی دا د ایمان خبرې دي دا د یقین خبرې دي کوم سړی چې لاور په جلسه کې تقریر کوي او دا هغه جلسې د تقریر نن یې واورئ نیمه حصه هغه د مدینه منورې د ریاست خبره کوي د مدینه منورې د ریاست خبره کوي او چې څوک ته نه تپوس کوي تب پاکستان نہ سو جوڑے اگر وائی چھے زبادا دینا دا مدینے منوری ریاست جوڑو مالا مالا پارا بنیادا کرے بدلگا بدلگا دو کو کرانا شے او خم مضبوط ملاو تڑے او دا یقین و ساتے چھے انشاءاللہ تعالی دے مونگا استاسو دے دین نو دے دنیا دے دوارو کامیابی چھے دا دے عمران خان پا مشرے چھے انشاءاللہ تعالی د بیٹ پا حمایت و ملگر جا کے دا وما علینا اللہ بلا اگر کوم داخله کړی وا خدای شاه فرمان سے په حق کې کاغذ